وایي چې پیدا دې زه شاعر کړم، چې پیدا دې زه شاعر کړم، هم د لاس کې قلم راکو، هم د زړه کې راته کېښود دغه حسن مې وستایه، هم د زړه کې راته کېښود دغه حسن مې وستایه، چې مې حسن ته نظر شو هغه روک یو لوی جهان و، هغه دومره لوی جهان و چې زما په وس کې نه و، تور باڼه او تورې سترګې، کږې روزې، دغه زلفې، دغه مخ، دغه غاښونه، دا مری، دغه نوکونه، دغه خدایه ستا تخلیق دی زما څه واړه لفظونه کوستاهي رانه ونه شي هسې نه چې ګناهګار ډېره مننه کوستاهي رانه ونه شي هسې نه چې ګناهګار شم. په دې حسن کې دننه یو وړه غوندې نقطه ده، د کږو بڼو د لاندې د دې ګس اننګي خواته د دې ګس وختي د پاسه یو وړوکې غوندې خال دی، د انسان د ګوتو جوړ دی خیر دی دغه به وستایم، د انسان د ګوتو جوړ دی خیر دی دغه به وستایم، دغې خال ته چې ورګورمه تک تور دی، دغې خال ته چې ورګورمه تک سپین دی، دغې خال ته چې ورګورمه تک شین دی، د سپوږمۍ په شان ښکارېږي، هم د ستورو شان ځلېږي او د لمر په شان پړقېږي، د انسان د ګوتو جوړ دی خو جوړ شوي په کمال دی، څه رنګونه په ګبرېږي مړه سم د بوډۍ ټال دی، یو وړوکې غوندې خال دی خو دننه لالازار دی، دغه روکه یو دنیا د زما څو ټکي د شمار دی، دې ستایلو لره خدایه لویه، خدایه لویه خدایه، دې ستایلو لره خدایه دا زما عمر ډېر کم دی، ربه دا کو په ما ستا یې دې له 100 کاله ژوند راکړه، دې له 1000 کاله ژوند راکړه، ډېر له ډېر کلونه راکړه، که یې ډېر کلونه یاد کړم بیا هم د دغې خال توخین دی، ربه دا کو په ما ستا یې دې له 100 کاله ژوند راکړه، ډېر له 1000 کاله ژوند راکړه، دې له ډېر کلونه راکړه، که یې ډېر کلونه یاد کړم بیا هم د دغې خال توخین دی، ربه دا کو په ما ستا یې دې له خیال د خوشحال راکړه، یا خو دې حسن ستایلو لره بل خوشحال پیدا کړه، دا زما په وس کې نه دی.